پښتون له 15000 کال راسه قدیمی تاریخ لري او له دغه سره د خپل پخوانی رسم رواج او کلچر لري خو پښتون له کوم ځای راغلی ده او ته اوریجن کوم ځای ده بیا پښتون تاریخ خپلې دوریانې او بیسونه هم لري یو څو تیوریانو کوم چې ډېر شهرت حاصل کړی و هغه دغه دي او دغو تیوریانو کې تر ټولو زیاته مشهور تیوریانې دوه دي یعنی پښتون له بني اسرائیل څخه ده او دومه تیوري چې پښتون آرین دي او موږ به په دغو ویډیو کې په دغو دواړو تیوریانو باندې رڼا واچوو سولې چې پښتون تاریخ قدیمي ده او هغونې بیا دی لږ جنجال هم لري ولې یو ساینټیفیک پروف نشته چې کومه تیوري تر ټولو زیاته رښتیا ده او په حقیقت باندې جوړ ده خو موږ به په تاریخ په رڼا کې دغه دواړه تیوریانې بیان کړو چې اسرائیل له قبیلې څخه ده او که نه ده تر ټولو اول اسرائیل څه مطلب اسرائیل مطلب عبدالله یعنی د سرونټ آف ګاډ یعنی د خدای بنده کم سي عاجزي او تقوای اختیار کړي او خدای دغه لقب اسرائیل یعقوب علیه السلام ته خپل ورکو او یعقوب علیه السلام د حضرت عیسی علیه السلام زوی او د حضرت ابراهیم علیه السلام مسیح وو او د یعقوب علیه السلام اولاد بیا بنی اسرائیل ویل کیږي خو ډیر خلک بنی اسرائیل حضرت موسی علیه السلام سر کړي خو اصل کې د بنی اسرائیل تر ټولو اول نبی حضرت یوسف علیه السلام وو بیا د هغه بعد حضرت موسی علیه السلام حضرت داود علیه السلام حضرت سلیمان علیه السلام حضرت یحیی علیه السلام او نور ډیر نبیان بنی اسرائیل کې رالو د یهودیانو مطابق یعقوب علیه السلام دولس زامن لرل دغو دولس زامنو بیا مخ ته دولس قبیلې جوړې کړې کوم ته چې بنی اسرائیل ویل کېدل یعنی د بنی اسرائیل اولاد او دغو دولس قبیلو کې لس قبیلې نن ورکې دي او بیا ډېر مورخین په تاریخ کې تاریکي چې دغو لسو قبیلو کې یوه قبیله پښتون ده کوم چې له بنی اسرائیل سره تعلق لري دا سون رښتیا دي سونه درواغ دي دغه ویډیو کې به موږ رڼا پرې واچوو څنګه چې موږ خبر یو چې پښتون 15000 کاله راسه تاریخ لري او دغه تاریخ له 3000 بیسی جې شو ده او د حضرت داود علیه السلام تاریخ پیدایش زر بیسی شاخوا کې ده او یوسف علیه السلام دیارلس سوه څلېرویشت کې یا دیارلس سوه پنځهویشت بیسی شاخوا کې دی پیدا شوی و او بیا اول اسرائیلی یعنی فرسټ بورن آف اسرائیلیت هغه 2000 بیسی شاخوا پیدا شوی و خود پښتون تاریخ له 3000 بیسی یعنی له برونز ایج د سټون ایج څخه دا پښتون تاریخ له بنی اسرائیل وجود مخکې شروع شوی دا یعنی له یوسف علیه السلام او یا داود علیه السلام تر دغه ټولو اول شروع شوی دا هغه ټیم کې چې رسی نو علیه السلام په دغه دنیا کې وو او د نو علیه السلام پیدایش 2015 کې دا او دای 950 کال زنده یو یعنی دای په 3455 بیسی کې دای وفات شو او طوفانی نو بعد بیا دای 350 کال زنده یو یعنی طوفانی نو په 3350 بیسی کې راغلی ده نو لته چې دا معلومیږي چې په نو علیه السلام سره په طوفان ټایم کې کشتی کې اتیا کسان چې کوم هغه اتیا کسانو کې پښتانه هم له سره ول او دای ایمان راوړی وو او اسلام پرست ول یا بیا دا ویل کېدلی شي چې طوفان نو بعد پښتانه له نو علیه السلام اولاد څخه دي او له دغه دا هم معلومیږي چې پښتون له بني اسرائیل څخه نه ده ولې پښتون کم تاریخ ده هغه تر بني اسرائیل ډیر پخوانی ده او تر ټولو اول دا چا وویل چې پښتون د بني اسرائیل هغه لسو قبیلو کې یوه قبیله ده سر ویلیم جونز په خپل کتاب کې دا لیکي چې یو یهودي پادری ایسرا یا ایستراس په خپل کتاب کې تعلقي چې په افغانان له بني اسرائیل چې په لسو قبیلو کې یو قبیلې چې تعلق لري او برزخل تاریخ تر ټولو اول د دغه ذکر نعمت الله هروي په خپل کتاب مخزن افغاني کم سي د پکال 1412 کې ویلي کو دی په جهانګیر په دور کې مغل دربار کې یو فارسي مورخینو د دغه ذکر کړی ده چې پښتون د بني اسرائیل سره قبیلو سره تعلق لري او بیا دې خوشحال خان خټک لمسی افضل خان خټک خپل کتاب تاریخ مسره کې دغه حمایت کوي او بیا حافظ رحمت خان په خپل کتاب خلاصات الانساب کې دغه حمایت هم کوي خو دوی دواړو د دغه یو تحقیق بغیر دغه حمایت کوي او بیا اولف کیروی په خپل کتاب د پټان کې تعلقي چې د افغان پښتون کلینیکل آرډر څخه هم دا هغه کې دغه تاریخ اس حیثیت نه لري چې د حضرت سلیمان علیه السلام زوی ارمیا او بیا دغه زوی افغانیا کم سی داود علیه السلام بیا غټ کو پات کی او بیا دغه پیړیان راتلی تر کې سختو رشید په دغه یو اس اسید او یو ثبوت نه لري
خدای بعد سید بادشاہ ظفر کاکا خیل خپل کتاب پختانه د تاریخ پرنا کی د دغه توریا او د کیس عبدالرشید باندې تنقید کوي او دغه توریانی مسترد کوي او د لیکي سر ټوله په عرب تاریخ او په اسلامیک تاریخ کې د دغه یو ثبوت نسته او بیا ډاکټر عبدالرحمن په خپل کتاب کې لیکي سی یو څو خصوصیاتو له وجې تاسو یو څو خلکو ته دا نسئ ویلی که تاسو له دغه له نسله یاست او بیا دی مخته تا لیکي سه قدیم بیبلون کې سومریان کم خلک سی وو هغه خصوصیات لري کم سی آرینز خلک لري خو سومریان آرینز نه دي او بیا سر پیرس سیکس خپل کتاب هیسټری آف افغانستان خپل کتاب کې یایي سی افغان او یو څه مسلمانان مورخین دغه له وجې افغانانو ته د بني اسرائیل اولاد یایي ولې سی پښتانه هم داسې کږې پز لري کم سی یهودیان لري او بیا دې مخ ته لیکي چې په اوله صدۍ کې په پښتون په خاوره څه کوم بادشاه و کوشان بادشاه نه په هغه کې یوه هبریو وینه وه نه هغه یهودي و نه هغه له بني اسرائیل قبیلې سره تعلق لرو خو د هغه پزې هم کږې وې خو بیا جیمز ډبلیو سپین او یورپین سکالر دغه یایي چې ډېر مورخین دغه شتابه ورکړې ده چې پښتانه له بني اسرائیل څخه دي هغه وجه دا ده چې پښتنو کم قبایلي ډانچه ده دوی طرز عمل او دوی طریقه کار څه کم ده دوی کم سامي خصوصیات څه کم دي دوی شکل دوی ژیره او دوی کم سکین څه ده او دوی کم نومان څه دي لکه آدم ابراهیم سلیمان یعقوب یوسف دغه ټول خصوصیات دوی کې ډېر پیدا کیږي دغه له وجې ډېر مورخین دغه څه هوا ورکړې ده چې پښتانه له بني اسرائیل څخه دي خو دغه حقیقت نه لري او دا رښتیا نه دي ولې سل کاله مخته برنهارد ډون خپل کتاب کرستومتی او پښتون او افغان لینګویج کې دغه نه تنقید کوي او دغه یې ثابته کوي چې پښتون بني اسرائیل سره هیڅ تعلق نه لري او بیا سر اولیف کیرو خپل کتاب پټانس کې دغه حمایت هم کوي او جیمز ډبلیو سپین خپل کتاب کې مخته دا هم وایي د کیس عبدالرشید کما کیسه چې ده دغه هم هیڅ حقیقت نه لري او په دغه باندې به موږ په بلې ویډیو کې رڼا اچوو چې دی ولې دغه یایي او جیمز ډبلیو سپین لیکي زه دا نه یایم چې د پښتون نسب نامه به موږ اګنور کړو خو دغه یو پرشین مورخین په مغل په دور کې تر ټولو اول په خپل کتاب کې دا ولیکل چې پښتانه له بني اسرائیل څخه تعلق لري او بیا دوه سوه کاله بعد بریټیش دغه شتاوا ورکړه او خلک یې ګمراه کړل خپلې فائدې دپاره او بیا یو انګلیش مورخین جی پی ټیټ په خپل کتاب کې لیکي چې د پښتون کم نسبنامه چې ده دغه ټوله په مذهبي پرڼا کې لیکل شوې ده او دغه یو تاریخي ثبوت نه لري او هغه بیا په خپل کتاب د کینګډم آف افغانستان کې دا لیکي د بني اسرائیل چې یو څه خلک یو څه یهودیان ډالو په غور افغانستان کې بیا آباد سو او بیا د هغو مختلف قبیلې جوړې سوې او بیا هغو کې د کیس درې زمن له هغو بیا مختلف قبیلې جوړې سوې او دغه ټوله د سلیمان علیه السلام و اووه دیرشمه پیړۍ اولاد و او بیا کیس عبدالرشید په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خدمت کې حاضر سو او بیا د اسلام قبول کو او د ده نوم کیس و کم سه د هبریو ضدې نوم ده او بیا چې کم ټایم د اسلام قبول کو بیا ده ته نوی نوم ورکو عبدالرشید او بیا ده ته یو لقب ورکو بتان کم سه بیا مخته پټان سو او دای دا آیای چې دغه ټوله یو افسانه ده او هیڅ حقیقت نه لري او د بني اسرائیل او د پښتنو دغه نسبنامه خالي تر کاغذانو پر صحیح ده ولې دی آیي چې ټوله په اسلامیک تاریخ کې دغه ثبوت نشته نه دغه یو چیر لیکلی دي چې کیس عبدالرشید راغی حضور پاک صلی الله علیه وسلم خدمت کې حاضر سو او بیا د اسلام قبول کو داسې مختلف مورخین په خپلو وختو کې تحقیقونه کړي دي او هغه د آیایي چې کیس عبدالرشید نه په اسلامیک تاریخ کې او نه په عرب تاریخ کې دغه ثبوت شته چې دی حضور پاک صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر سو او بیا د اسلام قبول کو او نه په هبریو تاریخ کې او نه په پښتون افغان تاریخ کې او نه په دنیا په بلې ژبې کې دغه ثبوت شته چې پښتون له بني اسرائیل څخه وو او د دای بني اسرائیل اولاد ده داسې په شلم صدۍ کې دغه تیوري مسترده سوه او بیا په شلم صدۍ مابینځ کې افغان مورخین یوه بلې تیوري پیش کړه چې پښتانه آرین دي او موږ په بلې ویډیو کې دغه باندې رڼا اچوو چې پښتانه واقعي آرینز دي او که پښتانه آرینز نه دي
نو دا چې په دې ویډیو کې موږ جوړاو اچولا چې پښتون له بنی اسرائیل اولاد زخه ده کنه او په تاریخ رڼا کې داسې معلومیږي چې پښتون له بنی اسرائیل زخه نه ده او پښتون آریانز دی او په هغه باندې به موږ په بلې ویډیو کې رڼا اچوو او دا ټوله ویډیو په تاریخ باندې وه او یو څه ما په خپل پرسنل ریسرچ او تحقیق باندې او دغه شان غلطېدای هم سي او که تاسو دا ویډیو خوښه سوې وي دا ویډیو لایکئ شیر یې کړئ او خپلې رایې په کمنټ کې راکولی سئ په بلې ویډیو کې به میلاویږو موږ به رڼا اچوو چې پښتانه آریانز دی که نه تر هغو پر خدای پامان او ځان خیال ساتئ.